أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم. دغ يهودو يو اعتراضو په حضور پاک صلی الله علیه وسلم باندې چې دا قرآن مجید دا د الله کتاب نه دی، دا ته د ځانه جوړی، او که چرته ته رښتیا د الله نبی او دا رښتیا د الله کتاب وي نو ته په یو ځای باندې دا ولې نه پیش کوې لکه د موسی علیه الصلاة والسلام په شان؟ د هغې جوابونه مختلف مخکې ذکر شو. الله رب العزت دې ته د دلیل په طور باندې د ګڼو انبیای کرام علیهم الصلاة والسلام تذکرہ وکړه او وی فرمایل چې موږ وحی لیږلې وه نوح علیه الصلاة والسلام ته، ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق او یعقوب علیهم السلام ته، د دې اولاد ټولو ته، دغه شان عیسی علیه السلام، ایوب او یونس او هارون او سلیمان علیه السلام وغیره انبیاء کرام په تفصیل سره د الله رب العزت نمونه ذکر کړم. او وی فرمایل چې د ټولو انبیای کرامو ته موږ وحی را لېږلې وه او اکثرو سره کتاب نه و. نو د نبوت دپاره او د رسالت دپاره دا هم کافی ده چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د الله رب العزت د طرف نه وحی راځي. دا دلیل نه د نبوت دپاره، او بیا حضور پاک علیہ الصلات والسلام چې ورسره کتاب قرآن و مجید هم پیش کی، نو تاسو بیا څنګه د حضور پاک علیہ الصلات والسلام د نبوت او د رسالت نه انکار کوئ؟ بهرحال چې دا هر څومره دلایل ذکر شو خو دوی بیا هم ویلې، دوی به بیا هم ویلې چې ته هر څومره دلایل پیش کړې هر څوک خو موږ ستا نبوت نه منو، نه تسلیمو، ستا د نبوت تصدیق مونږ نه کو. نو الله رب العزت فرمایي پروا نشته دی ستاسو تصدیق او تکذیب ته هیڅ حیثیت نه دی حاصل، که تاسو تصدیق کوئ او که تکذیب کوئ پروا نشته دی. الله رب العزت د الله ملائک هغه پخپله د حضور پاک علیه الصلاة والسلام د نبوت او د رسالت تصدیق کئ، وکفا بالله شهیدا، او د الله رب العزت دا شهادت دا کافی دی. نو فرمایي لیکن الله، تاسو که تصدیق نه کوئ د حضور پاک علیه الصلاة والسلام د دغه نبوت بالکل یې مه کوئ، لیکن الله پاک یشهدو گواهی کئ بما په هغه څه باندې انزل الیکا چې نازل پلی شوي دي تا ته پیغمبره. الله رب العزت چې څه شی نازل کړی دی تا ته، کوم وحی را لېږي، کوم کتاب او قرآن درته را لېږي، الله رب العزت د دې شهادت ورکوي، گواهی کوي. انزله بعلمه، نازل کړی دی الله پاک دغه قرآن دغه کتاب دغه وحی بعلمه په خپل علم سره. والملائكة يشهدون، او ملائك هم يشهدون گواهی کون کی دیم.
وكفى بالله شهيدا او کافی دے الله پاک شهيدا شهادت ورکونکي ستا د نبوت ستا د رسالت ستا د وحي د حقانیت د پاره د الله پاک شهادت کافی دی کنو سکے پدې باندې شهيدي نه ورکي او تصديق نه کوي نه دي کوي کنه دې ته اوس حیثیت نشته ده دی ان الذين كفروا بشكا كسان كفروا چ کافران دي کفر کوي انکار کوي وصدوا عن سبيل الله او بندي خلق عن سبيل الله دلار الله نه قد ضلوا نو یقینا چې دی گمراه شوي دي ضلالا بعيدا په گمراهۍ ډېرې لرې سره که دی اوس انکار کوي ستا د نبوت او د رسالت نه د قرآن نه د قرآن پاک د حقانیت نه د الله پاک د شهادت او د ګواهۍ نه هم دی سترګې پټوي انکار دې نه کوي او خلق بندی د الله د لارې نه د حق دین نه د دین اسلام نه د قرآن نه الله فرمایي قد ضلوا ضلالا بعيدا یقینا چې دی گمراه شوي دي په گمراهۍ ډېرې لرې سره دی په گمراهۍ کې داسې حد ته رسېدلي دي چې دی اوس د دې گمراهۍ نه واپس نشي راتلی ان الذين كفروا بېشکه هغه کسان کفرو چې کافران دي کفر اختیار کړی دی وظلموا او ظلم یې کړی دی ظالمان دي وظلموا او ظلم کوونکي دي ظلم نه مراد شرک چې مشرکان دي شرک کوي د الله پاک سره نور څیزونه شریکان ګڼي لم یکن الله نه دی الله پاک لیغفر لهم دا چې بخنو کې دی ته الله رب عزت دغه کافران مشرکان بالکل نه بخي ځکه الله پاک مخکې نه دا فیصله کړې ده ان الله لا یغفر به ان یشرک ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله رب عزت دا خبره بالکل نبخي چې دا الله پاک سره دې څوک شریک جوړ کړی شي د دینه ما سیوا نور واړه گناهونه کم بي د دینه ښکته گناهونه هغه به الله معاف کړي او شرک الله نه معاف کړي کفر الله نه معاف کړي نو فرمایي لم یکن الله نه دی الله پاک لیغفر لهم دا چې بخنو کې دی ته ولا لیهدیهم او نه دا چې ښودنو کې دی ته طریقه د لارې سمې سمه لار د هدایت لار الله پاک دی ته نه ښیدي په سمه لار باندې راتلی نشي الا طریق جهنم مگر هغه لار د جهنم الله پاک دی په سمه لار باندې نه برابرې مگر دی د دې دغه فاسد طبیعت دا دی چې دی د جهنم په لار باندې ځي په کفر کې خوشاله وي په بدو باندې خوشاله وي الا طریق جهنم مگر برابرې الله پاک دی لرا طریق جهنم پا غلار دا جهنم باندی خالدین فیها ابدا چه همیشه تن بوی پا دی جهنم کے همیشه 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 پا جهنم کی اسیدن کیوی وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دے دا غکار پا اللہ پاک باندی آسان دی دی جهنم ترسول پا جهنم کی ساتن دا اللہ تا سمشکل ندی سگران ندی دا الله رب عزت داسې بندي خانه ده داسې قید خانه ده جهنم چې یو ځل ورته څوک ور واچوي که نه نو دې جهنم ته اچول الله پاک ته څه ګران نه دي څه مشکل نه دي کنه چې یو کس جهنم ته ور واچولو او نور خلک به احتجاج وکړي نو الله به مجبور شي نعوذ بالله وایي چې زه خیر دی واپس مې رویستم دا څه ګران کار نه دی الله ته په الله پاک باندې څوک زورور نشته دی دا خو د دنیا د عدالتونه دي او د دنیا د فیصلې وي چې یو کس راګیر کړي جیل ته یې واچي خلک احتجاج کوي هزه بیا به یې ته آزاد کړو تاسو خو نه کوي
الله رب العزت ته مشکل نشته دی. دنیاوی بادشاهان، دنیاوی حاکمان دا خو به یریږي، خو الله رب العزت سره خو هیڅ خوف او خطر نشته دی. الله رب العزت ته هیڅ کار هم مشکل نه دی، ګران نه دی. یا ایها الناس، ای خلکو، قد جاءکم، یقینا چې راغلی دی تاسو ته الرسول، رسول پاک علیہ الصلات والسلام، بالحق، بالکل په حق سره، په دین حق سره، من ربکم، د طرف درف ستاسونا، فآمنوا خیر لکم، بس ایمان روڑی تاسو په دا پیغمبر باندې، په دا رسول باندې، خیر لکم، په دې کې ډیر لوی خیر دی ستاسو د پاره، که چرته ایمان هم روړو نو دې کې ستاسو خیر دی، که انکار هم وکړو نو په دې کې ستاسو بې خیری ده. د اهل کتابونه بعد بس الله رب العزت عام انسانانو ته دعوت ورکوي. د دنیا څومره انسانان چې دي، د دنیا په کم یو کونه او ګوټ کې چې په کم ملک کې چې کم انسانان دي، دې ټولو ته الله پاک دعوت ورکوي چې خلکو، اے بندگانو، اے انسانانو، قد جاءکم الرسول، یقینا چې راغلی دی تاسو ته رسول، داسې رسول چې د تمامو انبیاء کرامو سردار رسول دی، خاتم النبیین دی. دا رسول چې د تمامې دنیا د پاره رسول دی، د تمامې دنیا، د تمام جهان د پاره رسول دی، د تمامې زمانې د پاره رسول دی، تر قیامت پورې د بل رسول د راتلو اړو حاجت او ضرورت نشته دی، داسې رسول دی. نو فرمایي قد جاءکم الرسول، یقینا چې راغلی دی تاسو ته رسول، بالحق، بالکل په حق، من ربکم، د طرف درب ستاسونا، فآمنوا، بس ایمان روڑی تاسو، خیر لکم، پدی کے خیر دے ستاسو، و ان تکفرو، او کچر دا تاسو کفرو کا انکارمو کا، فإن للہ، بس بے شکا للہ خاص دا اللہ پاک دا بار دی، ما فی السماوات والارض، ہر آس چی دی پاسمانوں کی، والارض، او حاس چې دی پزمکه کې د زمکه اسمانونو د غټول سيزونه دا د الله پاک مملوک دی، وکان الله، او د الله پاک علیمن، لوی علم وال ذات، حکیما، او لوی د حکمتونو خاوند. لیکن الله، لیکن الله پاک یشهد، گواہی کوي، بما پاس باندې، انزل الیک، چ نازل کړی دی تا ته پیغمبر، انزله بعلمی، نازل کړی دی الله پاک دا بعلمه، په خپل علم سره، الله چې تا دا کم وحی را دی کرے، دا کم کتاب را دی کرے په خپل علم سره، والملائکه یشهدون، او ملائک هم گواہی کوونکی دی، وکفا بالله شهیدا، او کافی دی الله پاک شهیدن، گواہی کوونکی، ان الذين كفروا بشكاك سان چ کافران دی، وصدوا عن سبيل الله، او بندي خلق دلار الله، نه قد ضلوا، يقينا چ دی گمراه دی، ضلالا بعيدا، په گمراه لري سره، ان الذين كفروا بشكاك سان كفروا چ کافران دی، وظلموا، او ظلم کړي دی، کفر شرک کړي دی، لم يكن الله، نه دی الله پاک لیغفر لهم، دا چې بخنو کې دی ته، ولا لیهدیهم طریقا، او نه دا چې خودنو کې دی ته د سمې لارې، الا طریق جهنم، مگر دا غلارې ته جهنم، خالدین فیها، همیشه تن بوی په دغه جهنم کې، ابدا، همیشه، وکان ذلک علی الله یسیرا، او دی وکان ذلک، او دے دا کار علی اللہ، پا اللہ پاک باندی، یسیرن، آسان، یا ایوہ الناس، اے خلقو، قد جاءکم الرسول بالحق، یقینا چرا راتل کلی تاسو ته رسول، بالحق، بالکل په حق سره، په حق دین سره، من ربکم، د طرف درف ستاسو نه، فآمنوا، بس ایمان روڑی، خیر لکم، نو دا خیر دے ستاسو د پاره، فَإِن تَكْفُرُوا، او کچر تاسو کفر وکړه، فَإِنَّ لِلَّهِ،
بس بشک د الله پاک د پاره دی ما فی السماوات والارض حاس چې دی پاسمانونو زمکه کې وکان الله او دی الله پاک علیمن حکیما لوی علم او حکمتن والا ذات. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي المؤمنين من ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.